بس كده خبري لبي بقوله يبدأ أولي بان يمشون أولي بان يزيد بيسو سرخان خبري تا لكن يوم الزوما تي ولا كذي كذي أولي بيسي بكاري هر سرقي دي نهدي بكار سس يزونا سب أفضل كنترول كقولي شيء سس يزونا سب أفضل بيسو كقولي شيء زكا كتسل روباي كذي دي نسوا روباي كذي لو سبارة كذا فاري دي نسوا روباي كذي نوعا بيلنس بياتو نشي برا بقولي مظاهرة الإقامة لقلب دي نصبه منتی تجربه ہوگی اور مجھ بس دیوں گی مجھ بس بیدائی صاحب ہوگی سیلا لیگی یا صاحبہ ایک سرسائی کی وہ منتی پہ ردارا کہ صاحبہ ایمال آگی پر اسپانس کی صدر کی دنہ عمر گئی کیا وہ صاحب کی حق پر نمکان رکھتے ہیں وہ تاکہ وہ پتہ لے گی تاکہ وہ آلہ پتہ لے گی لگتا لگی جی بین زلن سی جی بین زلن سی شپن سی جی چکا سکر بانی ہوئی جی نو آپ کو پیش دل ہیلز ڈیزیزز دیر مختلف اس مزمارے گی کہ اگر صاحب ایسی کو بھی نکا کرے گی ولی هذا لگی تا بس بیسیس آگا ابتدائی حفاظتی دامان کی دی کہ آگا دیر دون آگے کے درست جا مدے بھی ہوگی اگر تا نکے تو وہ ایمان ریزان دست کری یا ہمارا سار رنگ گئی یا اگر دنشم پورے اور بلا ہر خبر مجھے دارا کہ ہر منظر ہوئی دارا کہ اس خبر دارا سیم انجی پرسان ہر حکومت دارا جو کا کرنے کی بیماری سے گرن دارا کہ اس خبر دارا نو ستا ہر حکمت کو چابری ہے کہ نو بیان وہ قرائے جمعنا دا بیان کہ عظیم مکہ وکور کیا دا ہم نے کس وقت پر رہے جمعنا دا ملائی نو کار کوئی ریزن کر رہے گی اپنو مجموعنا دا اپنو پین کیا تو کم چیزونا چیتا پا اپنو وقت کی پورے جی آج دو چیتا پا کار ہنگار دا لے جی پا اپنو مائن اونر دا لے جی پا اپنو مائن اونر دا لے جی جمعنا دا جمعنا دا کار کو کا نظر کئی کیونکہ ہم نمبر کا نظر کرنی تو سی چیزونا سب غیر دا بھائی جو انداز نہ بولے جی لگا کا فرق کا نمائن انسان دوارے ہم دریگر جی دیر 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 کبھی سر ہمان چنک تھا کپڑا دیو اندر کا مقصود رہ دیر گوا اس وقت زمین آلا ہوا تو فرق کتا دورا ہٹ سے جو بڑھ لے پہر گی نو کوشش چاہ کر آپ سے دوم ہٹ نہیں بولے چیزا کوئی اوپر کی طرح بھی جو لگا دیر یاسر ہوگی نو کوشش چاہ پکا رہے ہٹ سے جو بیور زمین آلا ہوا سے میں کرخانی دی کتو دوارے جستانے وا چوا کوئی یہ زمان کارو دی कसब नंबर एक अच्छा है कि वो वही जहाँ मास्क लगा हुआ है मास्क डाल मास्क कर हाँ कि वो सड़े मशीन मारेगा कि वो वही जिसे कोई वाला का वाला मास्क है डाल मास्क कर अरे वो ही क्या डाल मास्क कर कि हर सारे लड़कों सारे बीस सारे जिस हम सारे यह सारा तो सब ने बिगाड़ डाल मास्क कर वैसे जो फाइबर ग्लास कि कम अगर अभी इस कंपनी का नहीं अगर का टीम सही अगर जिसमें पूरी सवाल एक बड़ी खाली دارا چې کول نه ساتلی هر کله دا ویې راو د سره مخکې زما پلار په کور کښې مرکې وو او سار به راپل شو ټوکې ده او سار نېکار وو دا هم دلته چیز دی چې ته په کول مینې نکاح کې ما ته سره نیستې خو نه نه تړې نو سبا ته به څومکې کوم دنه وو په نیمو کنا چې کومه بیماري ده بیې کړو پړکوس به یې پورې شي دلته بیماري به تا ته وکړېږي نو که ته یو کپڑا عام کپڑا راغلی که عامه کپڑا نه راغلي په درې روپۍ ماس کښې ملاوېږي هغه واچوه په دوې مره دې بدله وکړې دی که ته نورې کاسې پوهې شم دلته درې روپۍ راځي موږ ځان له اخېږي دلته کوه نو ځان لرې بشي دې کښې فایده بل چا نه ده فایده به کښې ستا ده سبا ته ستا لاس کټ کېږي ستا پکټ کېږي ستا بېډۍ خرابېږي بل چا ته نقصان نشته نقصان بهې ستا دی ستا پرې دې ته وایي نو دا یو څو خبرې ما پورې کړې چې زما کار دی نو بښنه غواړم خو دا ذهن کی کون دی کم خلق دی پر تعلق دی دائی کی آئی دائی کی تو پکا تا جہاں بری بانی لامن کل کو شروع کی اوچی او تو شروع نا تب سر شریف اور وڑا تو ای کبھی دزان او دبل نا تو ای کبھی دزان او دبل نا شو کبھی دزان او دبل نا سنگا بابا منکی او ولی راشی سنگا بابا منکی او ولی راشی جور کبھی دزان او دبل نا او لاری مجیاتی کی منزل نہ رہی لاری مجیاتی کی منزل نہ رہی لور سبید زان او دبل نا او کرب غریب پل اسمان اوئی نی کرب غریب پل اسمان اوئی نی سوچ سبید زان او دبل نا او سختو کی بزان در سے بدل کی بیا سختو کی بزان در سے بدل کی بیا ویر سبید زان او دبل نا او دیر رشتے لارے پردائی کھلے دیر رشتی لار دی پردائی کنی روح سبید زان او دبل زان میرا بانی دیر پا دیر پا دیر پا